لك الحمد يا الله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. صدق الله مولانا العظيم. محترم سامعين أولدنكم، دنن رضي درس وأتيام نمبر درس بسورة بقرة دو سو سلورة أيام نمبر آياتنا دي درما سفارة دا ننبا لسورة بقرة أغا آخري آياتنا ترجمة دا الله جل شانه دي وكي چدا سمرة سورة بقرة كم سمرة مسائل كري دي الله جل شانه دی په هغې مسایلو باندې په عوامرو باندې موږ ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي، او د نواهیو نه د ځان ساتلو توفیق دی الله موږ ته را نصیب کړي. لله ما فی السماوات، خاص الله د پاره ما هغه څه دی، فی السماوات چې په اسمانونو کې دی، و ما فی الارض او په ځمک کې دی. و ان تبدو ما فی انفسکم، هغه چې تاسو ښکاره کوئ چې ستاسو په نفسونو کې دی، او تخفوه یا تاسو یې پټوئ، يحاسبكم به الله، حساب بكي تاثر داغي بارك الله الله جل شانه، فيغفر بخنا بكي الله جل شانه لمن هغ شاتا يشاء چه اراده وشي، ويعذب عذاب بوركي من هغ شاتا يشاء چه اراده وشي، والله على كل شيء قدير، الله جل شانه په هر ممکن شي باندې خ قدرت لرون کې ده. دي آيات مبارك باركي دو مفسرين مختلف رائي دي چا آیا دا آیات مبارک منسوخ دی او کنه. عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما، عائشه صدیقه رضی الله عنها مبارکه، همدارنګه نور صحابه کرام او تابعین یو جماعت داوی چې دا آیات مبارک منسوخ دی، او ناسخ دا رستنی آیات دی چې لا یکلف الله نفسا الا وسعها، ځکه چې هغه چې په زړونو کې وي د هغې حساب کول دا خو د انسان وس نه بهر خبره ده، او قرآن کې الله فرمایي چې لا یکلف الله نفسا الا وسعها. نو بعضې صحابه کرام او تابعین او مفسرین فرمایي چې دا آیات مبارک منسوخ دی، چې لله ما فی السماوات وما فی الارض وان تبدو ما فی انفسکم او تخفوه یحاسبکم به الله. او که دا منسوخ نشي، نو الله جل شانه به هغه چې د انسان په نفس کې دی او پټ دی، که هغه اختیاري وي الله به یې رانیسي پي، او که غیر اختیاري وي نه به یې رانیسي پي. یا دا چې الله جل شانه به مؤمنانو ته بخښنه وکړي، هغه چې دوی په زړونو کې دی د اختیاریو نه، او منافقین او دا نور ظالم او فاجر خلک پی الله را ونیسي، ځکه الله جل شانه یو انسان د خپل وس مطابق مکلف کړی دی. نو بنا په هر حال که منسوخ شي، نو ناسخ به دا وروستی آیات شي چې لا یکلف الله نفسا الا وسعها. که منسوخ نشي، نو بیا به دا مطلب وي چې په اختیاري باندې الله رانیسي، په غیر اختیاري باندې نه رانیسي. او دا اختیاري هم الله مؤمنانو ته معاف کوي، او منافقین او کافر او دغه ظالمان خلک به الله په اختیاري باندې هم رانیسي، او مؤمنانو ته به الله د خپل فضل طرف نه په خپل فضل او احسان سره هغوی ته به معاف کوي. ده قرآن که الله فرمای رست رو راشی چه ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلك لمن یشاء. به هر حال دا مختصر وضاحت می ده آیات مبارک کی تاسو ته وکم. آمن الرسول، یقین کړه دی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. الرسول کی رسول نه مراد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مبارک دی. بما په هغه سه باندې، په هغه قرآن باندې، انزلت نازل کړه شوی دی الیه دته من ربه طرف درب ددنا، والمؤمنون او مؤمنانو یقین کړی دی. کل آمن، هر یو د مؤمنانو او انبیاء کرامو نه آمن یقین کړی دی، بالله په الله جل شانه باندې، و ملائکته او د الله په ملائکو باندې، و کتبه او د الله په کتاب آسمانی کتابونو باندې، و رسوله او د الله په انبیاء کرامو باندې. لا نفرق بین احد منهم، بين احد من رسله، لا نفرق من فرق نکو بين احد من رسله، فما بين دیون دغه
رسولانو او پیغمبرانو کې یعنی په منلو او نه منلو کې فرق مونږ نه کوو. وقالو او ویل به دوی سمعنا مونږ واورېدل واطعنا او تابعداري مو کړه اطاعت مو کړه غفرانک نسألو غفرانک مونږ سوال کوو ستا نه اله العالمین د بخښنې ستا ربنا ای رب زمونږ ویلیک تا ته چې دی المصیر درتلل دي. ګوره په دې آیات مبارک کې اول کې راځي چې آمن الرسول یقین کړی دی رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مبارک په هغې قرآن چې د مبارک باندې نازل شوی او مؤمنانو او مؤمنانو او انبیا کرامو یقین کړی په الله جل شانهو باندې او د الله په فرشتو باندې او آسماني کتابونو باندې او د انبیا کرامو باندې. نو ګوره بالله الله دا خالق دی په خالق به هم یقین او عقیده ساتي چې واحد لا شریک ذات دی وملائکته وکتبه ورسله دا مخلوق دی ګوره په مخلوق به هم یقین کوي په خالق باندې د هغې د شان لایق مطابق یقین کول په مخلوق باندې د هغې د شان لایق او مطابق یقین کول وبالآخرة هم یوقنون آخرت دا مخلوق دی خو په دې باندې عقیده او یقین کوي کنه نو په مخلوق به هم عقیده ساتي او په خالق به هم په خالق باندې د هغې د شان مطابق او په مخلوق باندې د هغې د شان مطابق یقین به ساتي. لا نفرق بین احد من رسله دلته چې موږ فرق نه کوو په مابین د انبیای کرامو کې په څه باندې له کومې وجې نه او په کوم جهت سره په منلو او نه منلو کې فرق نه کوو بلکې ټول انبیای کرامو او رسولان علیهم الصلاة والتسلیمات منو لیکن په بهتری کې بهتری الله بعضی انبیای کرامو ته په بعضو باندې ورکړې ده لکه درېمې سفارې اول کې چې تیر شو تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض نو په مراتبو کې او په درجاتو کې بعضی انبیای کرام په بعضو باندې بهتر دي لیکن په منلو او نه منلو کې ټول انبیای کرام علیهم الصلاة والتسلیمات ټول سره برابر دي. یهودیان به سمعنا وعصینا مونږ واورېدې اله العالمین ستا خبرې لیکن هم نه فرمانی وکړه لیکن رسول پاک صلی الله علیه و مبارک امتیان سوې سمعنا و اطعنا مونږ واورېدل او اطاعت وکړو دا فرق دی. لا یکلف الله نو مکلف کی الله جل شانه نفسا یو نفس الا وسعها مگر د وس مطابق لها دې د پاره ما هغه سې دې کسبت چې کسب کړی و علیها ان لها دې د پاره ما هغه بدله د هغه اجر او ثواب دې د نیک اعمالو کسب چې دې کسب کړی و علیها او په د باندې ما سزا د هغه گناهونو دې اکتسب چې دې کسب کړی. ربنا ای رب زمون لا تؤاخذنا تمون منی سي ان نسینا کچر هیر شو زمونږ او اخطانا یا موږ نه خطا وشو دا می یاد ساتي دا دعا د رسول اکرم صلی الله علیه و مبارک د امتان الله قبول کړی دا چې د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مبارک امتان الله جل شانو په خطا او نسیان باندې ته دوی مؤاخذه نه کوي دا الله ورته معاف کړی دا رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مبارک فرمای رفع عن امتی الخطا والنسیان خطا او نسیان زما د امت نه الله پورته کړی دی په دې به دوی مؤاخذه نه کیږي الله جل شنو دوی نه رانیسي خو دې خطا نیولو نه او مؤاخذه نه مراد اخروی مؤاخذه ده په دنیا کې سزا شته ورته په دنیا کې مؤاخذه شته یو انسان دی په خطا کې قتل وکړه وما كان لمؤمن ان يقتل مؤمنا الا خطأ يا مؤمن دي په خطا یې قتل وکړه دیت په لازم دي سلوخان به ورکی کفاره هم په لازم دي همدارنګه په خطا باندې روژه ماتی قضا لازمه ده په نسیان باندې نه ماتی او په قضا باندې خطا باندې ماتی همدارنګه په هر د خبرې وکړه مانځک یا په خطا باندې مانځک دي خبرې وکړه دنیاي منځمات دوباره مونږ راګرځي لیکن اخروی مؤاخذه نشته چې الله تعالی سزا درکړي ځکه رسول پاک صلی الله علیه وسلم مبارک دعا کړی دا چې الله جل شانه زما د امت نه خطا او نسیان رفع کړی دی او الله جل شانه زما امتیان په خطا او نسیان باندې دی یاري د وجنه چې ير شوی وي یو کار وکي او په خطا باندې یو کار وکي په هغه باندې الله جل شانه سزا اخروی نه ورکړي. ربنا ای رب زمان ولا تحمل تمباره علينا فمن بان اسرا بوج بيته ان صح احكامات مباره
كما حملته لك سنگ چتا بار کڑاو على الذين بها کسانو باندې من قبلنا مخک چیز منو بني اسرائيل ان صح احکام هم باندې مفرس کو اله العالمين دا دعا الله جل شانه هو رسول اکرم مبارک قبول کړی دا ذکر د مخکنی امتونو چې توبه ویستله نو قتلول دی او بل دې توبه ویستلو او رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مبارک ته توبه سخت ګناه او کې رب ته سجده باندې پریوزي د خپل ګناهونو معافي د الله جل شانه او غوړ الله جل شانه ورته مخنه کوي دا سنت ده ربنا اے رب زمان ولا تحملنا تم بارے ومنگ بانے ما حق لا طاقت لنا لا طاقت لنا به چا منگ دا پار آغی بانے طاقت نوی زمان دا وسط نزیاد منگ بانے مبارو دام اللہ جل شنو قبول کردی دا وعفو عنا عفو کا عنا منگ تا وغفر لنا بخنو کا منگ تا ورحمنا ورحمو کا پا منگ باندے دا رحم ما ملاو کرا سر و دلتا گورا دا طول دعا گانی دی په دې کې دا نه دی راغلی چې فرضونه وروسته یې کوه سنتونه یې وروسته مه کوه یا سنتونه یې وروسته کوه او وترونه یې وروسته مه کوه بلکې په هر وخت کې د الله جل شانهو نه دعا غوښتلی شي او سوال کولی شي که انفرادي دعاګانې کوي او که اجتماعي دعاګانې کوي که سنتونه فرض کوي او که د هغې فرضونه وروسته کوي چې هغې نه وروسته سنت نه وي مشکل نه لري لیکن هغه مونځ چې د هغې نه وروسته سنت وي د هغې فرضونه وروسته دعا کول بیا مکروه دی حدیث کی مبارکی منع راغلی امام مسلم رحمه الله صحیح مسلم کی ذکر کړی د فرض او سنت او منځ کی ډیر اناسته کول دا مکروه دی انت مولانا ته زمنګ مولای یا الہ العالمین فنصرنا ته مدد وکي زمنګنا زمنګ علی القوم الكافرین په قوم کافر باندې فنصرنا دا نون به وشتوی ګوره ها که فنصرنا د غزو ازور د پروتو ویلی او د الف د تیلر کې نو مکمله معنا غلطیږي د جمع صيغه ته جوړیږي او دا د متکلم مال غیر صيغه فن صورنا زمنګ امدادو کې القوم کې قوم کافر باندې دلته بلګه خبره راته وم چې انت مولانا مولانا باز ملګری وای چې دا مولانا ته د الله صفت ته بنده ته نشوي لري مولانا یاد ساتي د خالق خپل صفات دي د مخلوقات خپل صفات دي د خالق او د مخلوق په صفاتو کې فرق وي او څوک چې فرق نه کوي نو دا گمراه ده فتاوی بزازیه لیکلی ما کل من لم يميز بين صفه الله وصفه العبد فهو ضال کم یو انسان کم یو مولا چې هغه د خالق د الله جل شانه او د هغه د بندگانو په صفاتو کې فرق نه کوي دا گمراه ده مولانا یو عالم ته مولانا ویلی شي زمونږ مولانا خلک وایي که نه او دلته مونږ وایي چې انت مولانا یا الهه العالمین ته زمونږ مولای نو د خالق او د مخلوق په صفاتو کې فرق وي دا کوم مولایان چې په هره خبره باندې خلکو ته شرک او مشرک وایي او د شرک فتوی لګوي دا غریبان د خپلو اصولو نه ناخبره دي کوم اصول چې لوستلي دي هغه یې هیر کړي دي د مخلوق صفت هیڅ کلم د خالق صفات سره نشي برابر دی مثال په تور عظیم د الله صفت دی قران کې راځي وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم د بلا د پر عظیم صفت واقع شوه بلا مخلوق دی همدارنګه ولكم عذاب عظيم قران کې راځي عذاب مخلوق دی عظیم صفت دی حالانکه عظیم د الله صفت هم دی لیکن د مخلوق او د خالق په صفاتونو کې فرق دی الله جل شانه رؤوف او رحیم دی او رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مبارک بارک امرازی شو بالمؤمنین رؤوف او رحیم رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مبارک په مؤمنانو باندې رؤوف او رحیم دی دا دی یو کس دا شرک دی دا شرک نه دا عین توحید دی ځکه چې د رسول پاک صلی الله علیه وسلم مبارک صفات عطایی دی ځکه دوی مبارک خپل ذات عطایی دی نو صفات به خود به خود عطایی دی الله جل شانه صفات ازلی ابدی دی قدیم دی هغې دپاره حد نه وي لیکن د مخلوق صفات دا حادث وي دا ختمیدونکي وي دوی دپاره یو انتها وي
نو لهذا د مخلوق او د خالق په صفاتو کې فرق کوي. الله جل شانه د قران او سنت بصیرت او بصارت زمونږ را نصیب کی. او اخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. دا د نن ورځې اخري ترجمه د سورته بقره ان شاء الله کو ژوند د خیر سره سورته ال